پدې چې کوم سوال له پدې حدیث باندې دا کتاب ما د دې دیدار کوي تاسو کله کله ترې دو اسلام یعنی یو هغه اسلام دی کوم چې قرآن مجید کې دی او یو هغه اسلام دی کوم چې په احادیثو کې ثابتېږي. دا څومره سپکه خبره ده. دا ډاکټر غلام جیلانی برق دا بعضې خبرې بار بار زه په دې کوم چې دا تاسو ته یاد پاتې شي. خلک به د خو توبه ایستلې وه توبه ایستلې وه خو ته په بینو باندې عمل کړو الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم. توبه نه ده خبرې وه. د عالم د توبې شرطونه چې کوم دي څلور دي. الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا درې دي که څلور دي؟ درې دي. الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا تبیین پکارو نو دې بس علیه واستحقه هر څه جدي. خو دا کتاب چې لیکل دی دا خو تر اوسه چلیږي. تاسو دې نه یې واقف دې صاحب رایلټي اخیستې ده د قول نه چې رجوع کړله نو دله پکار دا و چې د خپله رایلټي هغې ته واپس کړی وی ادارې ته. نو دا کتاب اوس نه چاپ کېده. دا ما مردان کې اخیستی دی. دا دومره ارزان کتابونه دي. دا مردان کې هم دستیاب دی. لرې لرې نه یې چېرته کې. او دې خلکو خوله څنګه وي دا نورو خلقو ته چې د ښې خبرې او د ښو جملو ویلو خبرې کوي که نه دا اکثر ډېر بد اخلاقه وي بېدینه وي. دی د دین خوا کې نه تېرېږي. دی د دې حدیث چې څنګه جایزه اخلي نو لیکي حدیث کا علم الجغرافیه. یہ حدیث پورې خندنه حدیث کې د جغرافیې څه علم نه یعنی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم هغه ته د جغرافیې څه علم نو. نو یہ سنیے کہ موسم کس طرح بدلتے ہیں. حدیث کی دا لکھے پدې حدیث کی دا لکھی چې موسم څنګه بدلی. یعنی ظلم دار چې دومره خنزیر سره دومره بدتمیزه سره چې د حدیث کې یو شی شته نه دی هغه ځان لیکي. آیا حدیث کې دا وایي چې موسم داسې بدلیږي؟ دا خو کشید کړی دا غي نه. ہم اور آپ تو اتنا ہی جانتے ہیں اور حقیقت بھی یہ ہے کہ گرما میں ہم سورج کے قریب ہو جاتے ہیں اور سرما میں دور. اس لیے گرمی و سردی محسوس کرتے ہیں. گرمی میں زمین کے خاک کی ذرات گرم ہو جاتے ہیں اور چونکہ یہ ذرات پہاڑوں پر کم ہوتے ہیں اس لیے وہاں مقابلتاً ٹھنڈک ہوتی ہے. لیکن حدیث کہتی ہے ابو ہریرہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ مرتبہ جہنم نے خدا کے پاس شکایت کی. حدیث کی ہے ایک مرتبہ کہ میرا دم گھٹ چلا ہے اس لیے مجھے سانس لینے کی اجازت دیجیے. اللہ نے کہا کہ تم سال میں صرف 2 سانس لے سکتے ہو. چنانچہ اس کی ایک سانس سے موسم گرما اور دوسری میں موسم سرما پیدا ہو گیا. حدیث کس طرح کا نا یہ دیکھا حدیث صحیح ترجمہ کی دے اعتراض بن رہا دیا. لیکن دنیا کی گرمی و سردی سے جہنم کی گرمی و سردی بہت زیادہ ہے. بخاری جلد 2 صفحہ 123 ڈیر ظاہر صحیح بخاری کی. لیکن یہ سمجھ میں نہ آیا کہ ہر سال گرمیوں کے موسم میں صرف وہی علاقے سانس کی لپیٹ میں کیوں آتے ہیں جو خط استوا کے قریب ہیں. حدیث کے دعویٰ جو کھولے گا دا ما وقتی اشکال پیش کو چې درې اشکال د خط میں 2 طریقه دارا چې مونږ وایو د هغې د سړدی په شان د هغې د ګرمۍ په شان. دا دین خلکو یو مذاق جوړ کړی بس گپ لګی دی پلان کی ځای کې حدیث ته پلان کی ځای کې حدیث ته. حدیث خلک چا نه وایي. د حدیث مطلب یو خلک یې ول څه بیان ہے. تو بیا لیکي سارا یورپ سائبیریا گرین لینڈ اور کینیڈا وغیرہ کیوں بچ جاتے ہیں. اور یہ بھی تو فرمایا ہوتا کہ گرمیوں میں پہاڑوں پہ کیوں گرمی نہیں ہوتی. وہاں تک کہ سانس کا اثر کیوں نہیں پہنچتا. اور سردیوں میں خط استوا کا علاقہ کیوں گرم رہتا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ جہنم نے زمین کو 2 حصوں میں بانٹ رکھا ہے. سردیوں میں وہ اہل یورپ کی خبر لیتا ہے اور گرمیوں میں ہماری. صحیح ہے سچ ہے انصاف اچھی چیز ہے. دا حدیث پورے خندن ہے. ڈاکٹر غلام جیلانی برق تتم خلق رحمۃ اللہ تعالی علیہ
دې جواب سره دې ډېر ښه جوابونه کړي دي محدثینو په دې دا د عقل اعتراض راځي یعنې موږ انکار نه کوو د هغې جواب متقدمینو ټولو کړی دی مختلف اندازونو کې کړی دی خو هغه داسې اعتراض نه سړی حدیث پورې ونښلي د هغې مذاق وړو کي خلک د سوال جواب کوي دا ډاکټر هم دی که نه پی ایچ ډي دی دا بعضې پی ایچ ډي سړی وي چې دا پیرا هوا دماغ دی که نه پوه شوې دماغ والا اړولی دی بس پی ایچ ډي څه قابلیت مابلیت نشته دی اوس نو خو دا کوټه سیکه ده داسې پی ایچ ډیز دي چې قرآن باندې ور دي ولا قاف او کاف کې فرق نه کي هغه هم د اسلامیات پی ایچ ډي ده اوس حالت ډېر ابتر شوی جدا وخت چې پی ایچ ډي به لوی نوم وخه اوس هغه شی نشته دی یو جواب تا ته زه ښیم د شان ورشاه کشمیری رحمت الله تعالی علیه د کتاب نه العرف الشذی زمون خلق با تحفت الاحوزی حواله ورگئی ولغا الحدیث نه وغه الحدیث دا حواله دې نه لګل مبارک پوری صاحب دا حواله د العرف الشذی حواله سره لګل او نو می واقع دا غست او تک نظری باندې کو یا علم چار ځای کې موجود دی هر چا سره دی زماغه سره اختلاف دی یا اتفاق دی خو چې خبره صحیح ده قبل اول پکار دی دا داغه کتابونه املایی دی اکثر و بیشتر املایی دی ته وایي چې استاد لګیایي خبره کوي او شاګرد هغه لیکي د فیض الباری هم دغه انداز کې ده بار کې خدای اول دغه جوابونه کوي کوم چې عام طبیعت والا دی جوابونه کوي آخر کې دی یو خبره کوي هغه دا چې واما ارباب الفلسفه الجديده من الاوروبيين فقالوا ان حر الاشياء شمس فنجيب بما يفيد في موازين عديده اغدار وهو للاشياء اسباب ظاهره وباطنه تهر یو چیز ظاهری او باطنی دو وجیه ظاهری او باطنی وجیه تا خو تاسو منه کړه دا خبر دا حدیث خو صحیح دی چې انسان کله غوسه شي نو څه چل شي ته کې دا اور رقم نه راځي او غوسه کې چې سړی غوسه شي تکسور شي دا پکې کم نه راځي تر شیطان ناراضي کنه شیطان څه شي نه جوړ ده بس جواب شه د 22 زونو ظاهری وجه موږ ته معلومه نه موږ هغه باندې پويګو د کم سیز چې موږ ته ظاهری وجه نه معلومه پاغه اعتراض کو د هر یو سیز د پارا په دې دنیا کې هو للاشیاء اسباب ظاهره و باطنه د هر یو سیز ظاهری او باطنی سوجي نو والباطنه یذکرها الشریعه کم چې باطن وجري تو شریعت هغه ذکر کوي دا دلته کې باطنی وجه را موږ سوایو دا باطنی وجه واما الظاهره کم چې ظاهری دي چې د انور داسې او داسې نو فلا تنفيها الشریعه الغراء شریعت دا غي نفي نه کوي ته پسې شي اعتراض کوي حدیث موږ دا نه ثابت دی حدیث موږ ته د شرعي وجه خودلا یعنی الله دا ولي کوي څه سبب دی نو سبب الته کې دا غسیز یخواله او ګرمواله سیس خو هغه نه ده لیکن ظاهر کې طبيعي وجه دا ښکارا دا نو شریعت د مخالفت نه کوي شان ورشاه کشمیری رحم الله دې جواب کړی دا علمی جواب دی لیکن مشکل دی دا علمی جواب مشکل دی دا نوم به ډېر دروند لګي تاسو باندې کوم نوم چې زه اوس اخلم لکه دا زما تجربه شوې ده چې مونږ د چا د آرا او اختلاف ساتو که نه او د هغه چېرته سمه خبره راشي هغه مونږ بیان کړو خلک وي دی چلو کو دا د مولانا مودودي رسائل مسائل دی او په دې کې چې د حدیث کم تشریح کړې ده نو شاید چې داسې تشریح چا نه کړی ما ګڼو ځایونو کې مونږ ته دا مسله راغلې ده چې کله زه د نوم واخلم نو خلک دا وایي درې پیسې ورکړي او ډېر پکې ما ته خطونه ولیکي چې دا تا څه لیکلي دا څه شی دی نو زه ورته وایم چې تا زما علمي جایزې کتلې دي په کوم کې چې ما د هغه تنقید کړی نو هغه یې نه یې کتلی
د اختلاف څه بار بار زور اچوم دی دا مطلب نه دی ته دی یو سمه خبره ده ټیک ده ما راوست چې کومه خبره غلط راځي د هغې تنقید مونږ نه چې پچا خرڅ یو او نه تر اوسه پورې مونږ چې الحمدلله څه اغوستو راغوستي یو په پیسو باندې دا رسایل مسایل ګڼ جلدونو کې دی خدا څومره حصې چې دي نا ټول اوس دې کې پروت دی دا د هغې نوی ایډیشن دی دا ما څه حده پورې کتلی دی زموږ یو دوست دی ملګری دی هغه ډاکټر نصیر دا تبویب او دا مسله ټول هغه کړی دی کې دا صفحات مسلسل دي د دې هغه تفصیلي عبارت زه یم معنی نه کوم کله ضرورت پیښ شي نو به کوم خو ښه دا دی چې د په اصل عبارت کې دا ووایو چې تاسو پوه شئ تپوس دنه چاته کړی دی سوال نمبر 319 دی په دې کې او صفحه ده دا 386 387 تاسو د خپل موبایل نه دا فایده واخلئ چې دا صفحې چې کوم دی ځان سره یک محفوظ نو ډېره فایده وایي ځکه چې ما ته د دې په پخوانو جلدونو کې دا عبارت ملاویږي نه ای به پکې خو ما ته ملاو نه شو اس حدیث پر اعتراض کرنے سے پہلے اس امر طبعیات پر غور کر لیجئے اس امر طبعیاتی پر پکار دیں غور کر لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل مقصد اس بیان سے آخر کیا ہو سکتا تھا کہ زمونږ رسول هغه د هدایت د پار راغلی او کنه د ساينس د مسلو د پار راغلی دا تپوس دی دا خلک چې کوم اعتراض کی دا اعتراض خو دې طبیعاتي کوي کنه زمونږ رسول خو د طبیعات او د مسلې د پاره یا د فزکس یا د کیمستري یا د الجبرا یا د جیومټري د مسایل لپاره نه راغلی هغه هادي دی رهبر دی قرآن هم د دې مسایلو لپاره نه چې موږ ته د جیومټري یا د میتھمیټکس مسایل حل کړي دا ذہن جوڑی تعالیٰ کہ رسول اللہ علیہ وسلم دا خبر کمکی دا پر طبیعاتی بنیادوں کی کیا آپ ایک عالم طبیعت کی حیثیت سے موسمی تغیرات کے وجوہ بیان فرمانا چاہتے تھے یا یہ کہ آپ ایک نبی کی حیثیت سے گرمی کی تکلیف محسوس کرنے والوں کو جہنم کا تصور دلانا چاہتے تھے سوال تھا کہ خود کہ رسول راغل دے پس دا پار راغله دی د طبیعاتو مسله تا ته حل کوي او کنه کم خلق د ماسپخین موز له نزیخ نو د هغې اصلاح کول غواړي د ګرمۍ د وجې بعد خلک نه ځي د ماسپخین لمانځه له او حدیث هم دی پیش کی حدیث صحیح دی مسند احمد حدیث دی جس شخص نے بھی قرآن اور سیرت نبی پر کچھ غور کیا ہوگا وہ بلا تامل کہہ دے گا کہ آپ کی حیثیت پہلی نہ تھی بلکہ دوسری تھی اور گرمی کی شدت کے زمانے میں ظہر کی نماز ٹھنڈی پڑھنے کا حکم دیتے ہوئے آپ نے جو کچھ فرمایا اس سے آپ کا مقصد دوزخ سے ڈرانا اور ان کاموں سے روکنا تھا جو ایک آدمی کو دوزخ کا مستحق بناتے ہیں اس لحاظ سے آپ کا یہ ارشاد قرآن کے ارشاد سے ملتا جلتا ہے جو غزوہ تبوک کے موقع پر فرمایا گیا تھا کہ وَقَالُوا لَا تَنْفِرُوا فِي الْحَرِّ قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ اشد حرا سورۃ التوبہ جس طرح یہاں قرآن علم طبیعت کا کوئی مسئلہ بیان نہیں کر رہا اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی طبیعت کا درس دینے کے لیے نہیں ہے قرآن دنیا کی گرمی کا جہنم کی گرمی سے مقابلہ اس لیے کر رہا ہے کہ پس منظر میں وہ لوگ موجود تھے جو اس گرمی سے گھبرا کر جہاد کے لیے نکلنے سے جی چراتے تھے اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا کی شدید گرمی اور شدید سردی کو دوزخ کی محض دو
پونکوں کے برابر اس لیے بتا رہے ہیں کہ پس منظر میں وہ لوگ موجود تھے جو جاڑے میں صبح کی اور گرمی میں ظہر کی نماز کے لیے نکلنے سے گھبراتے تھے۔ چنانچہ مسند احمد میں زید بن ثابت کی یہ روایت آتی ہے، لم یکن یصلی صلاۃً اشد علی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منہا، ظہر کی نماز سے بڑھ کر کوئی نماز اصحاب رسول اللہ پر شاق نہ تھی، اور اس کا اندازہ ہر وہ شخص کر سکتا ہے جس نے گرمی کے زمانے میں عرب کی دوپہر کبھی دیکھی ہو۔ اللہ تعالیٰ سے اندازہ بوشی۔ اس کے بعد حدیث کے اصل الفاظ کی طرف آئیے۔ فَإِنَّ شِدَّةَ الْحَرِّ مِنْ فَيْحِ جہنم، گرمی کی شدت جہنم کی پونک سے ہے، کہ معنی لازماً یہ نہیں ہے کہ دنیا میں گرمی جہنم کی پونک کی وجہ سے آتی ہے، بلکہ اس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ وہ جہنم کی پونک کی قسم یا جنس سے ہے، تا قسم دے، اس لیے کہ عربی زبان میں لفظ من بیان جنس کے لیے بکثرت استعمال ہوتا ہے، اور خود قرآن مجید میں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں، جیسے ما یفتح اللہ للناس من رحمت اور مہما تاتنا بھی من آیا فاجتنبوا من الرجس فاجتنبوا الرجس من الاوثان۔ رہا آخری فقرہ، تو اس میں یہ نہیں کہا گیا ہے کہ دنیا میں گرمی اور جاڑے کے موسم دوزخ کی ان دو پونکوں کے سبب سے آتے ہیں، بلکہ الفاظ یہ ہے فَإِنَّ لَهَا فَأَذِنَ لَهَا بِنَفَسَيْنِ، داغے معنی کرے دا، پس اس کے رب نے اس کو دو سانسوں کی اجازت دی، ایک سانس جاڑے میں اور ایک سانس گرمی میں، ڈالتا فل سٹاپ شو، جو اس شدید ترین گرمی جیسا ہے جو تم پاتے ہو، اور جو شدید ترین سردی جیسا ہے جو تم پاتے ہو۔ ٹھیک ہے، سب پادشی جواب کے مولانا مودودی سر حضمک نالے گی رکھا نا، وہ نالے گی دا وجہ یاد آباد غلطو دا وجہ چکم صحیح جواب اگر کر رہے مداغے نا منکارو کو اللہ اتا سٹول لدا خیال ذہن در کی دا سمکے گا دا کم کتاب سوان خدی ہے گا نا زانم کچالی لوگ رہے یہ چار نیول نور گئے